امازون هر چیرته چې ګورو اوس همدغه خبرې دي. څوک وایي چې څنګه زده کړم، څوک کورسو پسې ګرځي، چا اکاونټ پکې جوړ کړی دی نه پوهېږي چې شی وکړي، څوک په دې فکر دي چې د امازون کې کومه څه کار شروع کړم، چا پروډکټ اخیستی دی په خرڅول نه پوهېږي، خو ټول یعنې په دې فکر کې دي چې زه امازون کې ځان ته یو کریر جوړ کړم، یو بیکګراوند جوړ کړم. اول خو باید پوه شي چې امازون دا څه شی او ولې امازون دونه مشهوره شوی. دې دوه خبر مان به ول راشو، بیا به په زده کړې یو څه رقم ته کار کېږي هغه باندې به بیا مخکې لاړ شو. امازون خپله یو ای کامرس پلیټفارم ده. آسان الفاظو کې که چیرې وایو کم هم خرید و فروخت چې ته د انټرنیټ لارې کوي هغه ای کامرس ده. د انټرنیټ لارې تا یو پروډکټ واخیست، هغه پروډکټ تا ته راورسېدو، تا واخیست، هغوی خرڅ کړو، دا یو ای کامرس وشو خلاص. او داسې نه ده چې ای کامرس کې صرف امازون ده، ډېر نور ویب سایټونه دي. مشهوره کې امازون ده، ای بی ده، علی بابا ده، داسې نور زیات دي. او هر ملک خپل ځان دپاره یو لوکل ای کامرس ویب سایټ هم لري. مثلا پاکستان کې دراز ده، یو ای ای کې نون ده، دغسې نور هر ځای ته خپل لوکل ویب سایټس لري. امازون چې دا انټرنیشنلی ټول ځایانو کې سرویسز خپل لري. بعضې ملکونو کې نه لري، مثلا افغانستان کې نه لري، نور هم دغسې یو دوه ملک کې به نه لري. خو زه افغانستان نه خبر یم، نور نه یم خبر. ولې امازون مشهوره شو ډېر؟ ولې ډېر خلک د امازون په فکر کې دي چې زه باید ټول خلک را روان دي زه باید راشم. مخکې د امازون نه ای بی وه، ډېر کم خلک به د ای بی معلومات لري چې شتون یې درلودو. ای بی مخکې امازون نه ډېر ښه چلېدو، ډېر جګو، خلکو پکې خپل کمپنیانې هم رن کولې. پاکستان کې هم کار و، انډیا کې هم وله، ډېرو ملکونو کې سروسز یې پرووایډ کېدل. خو مشکل شی جوړ شو چې امازون مخکې شو، ای بی شاته پاتې شو. ای بی چې کوم سروسز ورکول همدغه د ډراپ شپینګ او خرید و فروخت همغه یې پاتې کړل، ډېر پکې څه ډیولپمنټ ونه کړو. امازون څه وکړل؟ دا خو ورسره دا شته ده، ورسره هغوی ورته ویلي چې مونږ اف پی ای سیسټم هم درکو، مونږ امازون پرایم لرو، ویډیوز، موویز، هر څه چې ګورئ نټفلکس غوندې همداسې امازون پرایم خپل یو پروډکټ لري. مونږ کینډل لرو، لوستلو ډېره علاقه لري، هغه کولی شي چې امازون کینډل ته اپلای وکړي، واخلي، سبسکرپشن پکې واخلي او خپل کتابونه هر څه چې دي د دنیا هر کونج کې ما خپل موبایل کې، ټابلیټ کې یا میک بک کې کولی شي ولولي. نور شی تا ته درکوي د گیمز، سیډیز او موویز اخیستلو دپاره بیل دوی یو داسې سروسز پرووایډ کوي. څوک گیمونه اخلي، څوک مختلف سافټویرانو سیډیانې اخلي ډیلیوري سره، دا هم ورته پرووایډ کوي. دغه هغه سروسز ول چې ټول خلک پرې پوهېږي، یعنې د خلکو سر پرې خلاصېږي. دغه ضروریات دي چې د میجارټي یعنې زیاتر خلکو مشکل حل کوي. نور واړه واړه سروسز هم درلودل، د برق سروسز یې درلودل، الکترونیک سامانو، نور هم داسې واړه سروسز ډېر دي. نو دې دپاره امازون مخکې شو د چیش نه؟ ای بی نه. دویم خبره، خلک ولې دونه پکې اخته دي؟ خلک ځکه اخته دي چې څوک هم انفلوئنسرز دي، څوک هم چې د امازون کې کار کوي، هغوی بیرته ورته مارکیټینګ شروع کړو. ای بی وخت کې دغه انفلوئنسرز یا ډیجیټل مارکیټینګ خلک دونه نه کوو، ځکه هغه شاته پاتې و، صرف کمرشلز کې روان و. اوس چې څوک انفلوئنسرز دي، خپل کار شروع کړی، خپل ورته مارکیټینګ هم کوي، دی هم بوست کو، دغه پروډکټ یې ډېر خلکو ته ورسوه امازون. اوس امازون کې څو رقم ته اکاونټ خلاصېږي. امازون ضرور نه ده چې ته 100% باید خپل پروډکټ ولري او خرڅ کې خلاص نه، ته خپله بایر هم کېدلی شي، ته خپله کولی شي واخلی امازون نه خرید وکړي. چې ساده خبر ده، خو بیا هم د دې ویډیو کمپلیټ کول دپاره باید پکې اضافه کړو چې یو بایر اکاونټ لرو مونږ، یو سیلر اکاونټ لرو. بایر اکاونټ چې کوم ده، ته صرف سمپل اکاونټ جوړوي، بانک اکاونټ دې کنیکټ کوي، چې هم خرید کوي ته کولی شي ډیلیوري سره تا ته به خپل ځای ته رارسي. سیلر اکاونټ چې ته کله غواړې اکاونټ جوړ کړې، نو هغې دپاره بس بیا باید څو پروسیجره دي چې هغه ته مخکې بوځئ. مثلا څو قسم اکاونټ لري سیلر کې، مونږ 3 قسمه اکاونټ لرو. یو انډیویجوال لرو، یو انډیویجوال پروفیشنل اکاونټ لرو، یو بزنس اکاونټ لرو. انډیویجوال کې مطلب ته ځان ته کار کوي، بیا هغې کې تا باندې یو څو لیمیټیشنز دي، محدودیتونه دي چې ته هغې نه زیات پکې کار نشي کولی. مثلا ته د میاشتې 40 پروډکټو نه زیات نشي خرڅولی. 0.9 ده او که $1 فی ده د هر پروډکټ خرڅولو په سر، او ته تنها ځان ته جوړوي. که پروفیشنلی جوړوي، هغه به میاشتې فیس تا نه زیات اخلي، 40 فیس اخلي، او ته کولی شي چې د میاشتې څونه پروډکټ خرڅوي خرڅولی شي. نو بزنس او پروفیشنل کې دونه فرق نشته ده. پروفیشنل کې دا ده چې ته انډیویجوال تنها ځان ته کوي، او بزنس کې یو کمپني طرف نه کوي، یو کمپني لري، یو پوره چې امازون کې تا رجسټر کړي. اوس خبره راځي چې ته یې زده چیرې کوې.
ګورته زیات یعنی مثلا یوټیوب نه ته زده کولی شي خو یو مشکل دی دا ده چې تا هغه مشخص ټاپکونه مشخص عنوانونو باندې نه پوهېږي چې زه کوم عنوان سرچ کړم کوم ټاپک باندې ځان ډېر ښه پوه کړم چې ورسېږم. مثلا ما خپل یوټیوب نه زده کړه زیاته کړې ده. یوټیوب نه چې څونه زیات وخت لګېږي هغه نه ډېر کم وخت په یو فزیکل کورس یا کوم کورس چې تا آنلاین پرچیز کوې هغې کې ډېر کم وخت لګېږي ولې چې هغې کې ټول ټاپکونه منظم تا ته شته دي او هغه تا سټپ بای سټپ ګایډ کوي. موږ یولرنا کې هم امازون کورسونه اپلوډ کړي دي ته کولی شي چې آنلاین هلته خرید وکړي او که افغانستان کې آنلاین لرننګ سره دونه علاقه نه لري او نه پوهېږي یعنې استفاده کړې ده نه ده کله په شهرنو کې یولرنا خپله فزیکل انسټیټیوټ همدغه دپاره شروع کړی دی چې څوک چې آنلاین درس سره علاقه نه لري را دي شي دلته حضوري فزیکي درسونه دي وایي هغې کې امازون کورسونه هم شته دي. هر میاشت نوی صنف شروع کېږي 2 میاشتو کې ختمېږي ما په خیال 2 میاشتو کې شروع کېږي نو مکمل تا شروع نه تر اخره پورې د ګایډ کوي چې دغه ځای نه شروع شه دغسې اکاونټ جوړ کړه دغسې ته به کار کوي دغسې به پروډکټ هنټ کوي. پروډکټ هنټ خپله داسې یو ټاپک دی چې موږ به نوې ویډیوګانې که له خیر سره وایو او یو بل استاده چې کورس یې ریکارډینګ کې را روان ده اب سرپرایز یي چې کله ویب سایټ ته اپلوډ شو له خیر سره بیا به یې ګورئ. نو دغه ول یو څه عمومي معلومات د امازون باره کې امید لرم چې څه نه څه فکر هم پرې خلاص شوی اوسي لار هم پیدا کړې اوسي څنګه زده کړم او کوم ځای نه خپل ځان په امازون کې اکاونټ یا هر څه چې شروع کړم.